او نن چې زما پرتلو تت غوندې شو نن چې زما نن چې زما پرتلو تت غوندې شو چا ورته خامها لمسون کړی دی نن چې زما پرتلو تت غوندې شو چا ورته خامها لمسون کړی دی بلتونه ګل د امید مرو جوا بلتونه ګل د امید مرو جوا بیگای نو سر زرغون کړی دی او زم په جانان دوا د قتل کوم زم په جانان دوا د قتل کوم د می د وګی نظر خون کړی دی اننګي مې د فراق پوخ کوتور شول اننګي مې د فراق پوخ کوتور شول د وسال لوخي مې پر مخې نو سکور شول چې با ما پرې باندې ناس کو دانشا چې با ما پرې باندې ناس کو دانشا نن چې خوار شوم هغه یاران مې نور شول سلامونه مې اومنه یا سر زیامین کیوالیو په دغه تما په دغه خيله چې ټول بروغ جوړ وای د صحت په جامې کې به وای ملګرو نن سره په پروګرام کې یو ځلی بیا داسې شخصیت چا د صدې طرف محتاج اندې دانش خټک صاحب ډیره مدام ملګری فرمایشتون در نقل چیرې دانش صاحب سره مې ملاو کا خو چون کې دانش صاحب وخت ساتونه ملوي دو کلب ته بيزي وي کلب زنه وسره لیا اغا مکنن روغ للا ملګری سره بو وای تو په ژوند تو فن باندې خبرې کو شیرونه بدینا ورو اول دانش صاحب خپل پروګرام کې در تخنه کرای وای او دومره لنګ تنگ وخت کې مو تخپل قیمتي وخت راکولو یو جهان مننه شکریا خوشاله وسه خیر وی یاسر زیا به ان شاء الله تو سو جسټم ها فرمایش وی مجه په سر سترګو پورې کوي دې مجه الکی د سر ستورې مجه فخر در باندې کو چې څنګه ته سی هغه سی وکړو دې درته وای چې وخت ست سرنګ روان ده ولیار کې د سم مشکلات کو نشته انا شکر دے الحمدللہ ډیر چلا وخت تیری ری اس تکلیف نشته شکر دے پای دو شوا چیتا او په دی وخت مندی وسیږي چیتا یا سیر وای دینه مخکې هو مو تعارف کړه د ملګری ته بالکل کرک ډیسټریکټ تحصیل تخت نصرت تیمیا کی کلی کې دلتا ژوند کو او مطلب دا چې نوکری سلسله مو هو شکر دې کلی کې دنه مخ کې سکول مخ کې کوهټ نا مدل ته ترانسفر او پوسټ تخت نصرت هاي سکول کې اس اس ټي پوسټ باندې خدمات سر ته رسون تعلیم دې سمره کړل ایم ای ایم ایډ ایم ای پښتو دانش ته درته وای چې رومبای شي لیکل لیکل نه شو لیکلی ازیا ز ډیر مشوم وړو کوم پنځه کې مسبق مې هغه ټمو یو نظم نکلا او بالکل ډیر پورا نظم دا شاعری اصلاحات باندې پورا دا ای دا وړو کوالی عمر د عمر زر تیری دا نظم عنوان دا وړو دا وړو کوالی عمر دا ز پنځه کې وای چې مودا شعر لیکلا هغه ټن سرنګ لیکلا دا هغه ټم نام هغه سی لیکلا دا پرتم یو ویډیو کې ویلا دا وړو کوالی عمر ولا نه نظم دا ز پنځه کې سبق مې دانش درته وای چې تو دې چانه داسې زده کړه کړې دوی چې شعر لیکل لګیت سر دې اصلاح کړی بیا دګی سره نوستای پسای کړی ایستو ز بیستو زایلم هو بالکل نه یاري کې پتیاري کې دا عبد الملک عابد دې موږ دې کلی دا بالکل موږ همزول دا تقریبا نلر غوندې مشرو دا بقاعده مو د دنه اصلاح او خپل د بده مسره ډېر په شعر کې هیلپ کوم او د هغه نه پس به دې موږ سینیئر ارواحد محمد ایاز ایاز دې جتونی هغه دې مو ایستو زما مو به چې کله غزل یا نظم ولیکه ما هغه ته خمه هاروم هغه کې به هغه بیا هغه هغه ټیم مو ته اصلاح کوله بس به هغه نه کله کله به هغه یقین تل کلی ته زه په لیارې سره ملاو شو سبق به مې یو بار برواتی یو چلته چلته کې مدد غزل یا نظم یا ادب په چلته کې مو ته وی دلته دا ولګوا ان اصلاح به مې کوله نو بقاعده استوس چې د مو کوم هغه ارواحد محمد ایاز ایاز ته جتون دانش صاحب درته وای چې تر اوسه پرې بری سومره شیرونه لیکلي وي چې کې ډېر په چې شې ډېر په کوم شي باندې ډېر چار کړي په غزل باندې نظم باندې یته منې چرباتې سندره منې ازیا دی بچپن نه دی وړي کولی نه همره د موسیقۍ ولا شاعری وکولا ترنم سره بچې سندره چې سشتي یا بدل سشتي یا لوب سشتي شوق مو سره بس دا به مو ویل ویل بیا غنه پس غزل مو ډیر کم لیکل دا نظم مو ډیر لیکل دا نظم کې بیا خاص کر مزاحیا شاعری بالکل مو ډیر کړه دا اکثر په دا شعر اخري دا کتاب نه پس خو اخري برخه کې تنز و مزاخ ندک شیرونا تو تا چاوی چه ورو وکا یا نن مینی کمو تا زده زده خبری وکری یا تا چه رکیب سرش پیلای وی دیمو پزده که تا برگای وی دا کسم تا مزاخی شیری مو ششت دیره به بداخر که وکره دیمو دی شیره دیره برخا پا مزاخ مشتمله دی من دانش سایبو
دار توای چیرا اروبیدنی می دی چیرا دانش سب موسیقی سره خدیر جوت شوق لري کنه او بلکې یو وخت می دار بدلی چیرا وی چی خپل د شوق ته وجه بنجو د وسره غه کلا کلا غی سره د خبره رښتیا آ بالکل مو سره مو یو ویډیو مو استاد بنجو مو پرېټ کړی دا ز بچپنا یا چې نو کرے په ابتدا کې ټل کې بمو التا بنجو پیدا کړم ملګرو سلیم بنگش اگر سره یو بنجو هغه بمو روړل ولته مې سپرتیا وا هم سپرتیا دینه بغیر کټکیږي نه چې ملګرو سره ټنګ ټک اور غزل اور چربه ته اوس شې شې دا شینه بمو کول نه دیو جنا هغه بنجو بلته مو خپل ژغول هغه مزدکړه بیا ز د سال تلن کې سرویس مو غویا کوهات درول 17 18 سال مو کوهات کې تیرول نو دا ټوله می سپرتیا وا یا سر به می سپرتیا بغیر دے دیو نه نه کیږي نو دلته بمبی را بیا خپل ملګری و بنجو روخلا او مطلب چې منګای و تړه و دا چربی ته وردا ټپی مصری دا مو سره ګولې می سپرتیا بم پس کول استیل و سفر هم دا سی وکړل او چې کله بیا کلی درول بیا مو بیا کنه پس بیا کلی کې درته مزه غولې اوس په پرتاوی چې تشتا دو بنجو سمشتا دا دانش دار تو چې کیم سنگر نادر متاثر ہے خما خچ می سکه سره سره تل بیا یو سنگر ہے کی دی ا دی مجه هو جی وڑ کی ادم ساز نصر الله دے رسول بادشاہ دے دادی مجه دی بنو دی مروات بولو کرون وی شعرون اگا ا مجه پر شعر بن دے لو اثر دا کنا نو مو بل ادم ساز دے پر شو کرو دا خدای دی بخشی وس خنشتا ا دا وس پ موجودہ سنگرونو کے شاہ فاروق دے مولر فیورٹ دا فاروق تکرا سا بالکل ہم فیورٹ دے دانش صاحب چې دا ار سړای پسند کوي خو دانش صاحب کې یو شاعر نه غیر دایډر متاثر دا چاغه دایډر خوشوي زیا به ز هوجه د مو شاعری په مزاح مشتمل ده او زه دې خوشحال بابا نه ډیر متاثر یم خوشحال خوشحال بابا یو مو خپل یو دوا هم کړي خوشحال بری کې چې لوی شاعر په پښتونخوا کې بلکې نه ټوله دنیا کې یو خوشحال بل سوک نشته زم حق په دی وای نه زیده خوشحال بابا نړیرا یو خدا چې موږ یې مکه ډېر وی کنه او بیا خوشحال یو لوی عظیم شاعر دا او زټیر انتهای دا غیر شیرونو نړیر متاثر ہیں دلی صاحب اخری کې یو پښتنه دی نو کودار ته وای چې مینا دې کړي کې مینا دې نه دوکړي شاعر خو مو خیال د ځانځي کوي بغیر مینې نه بغیر مینې نه دا چې کله شعر یې کنه نو هغه خامہ خامینه کړي او مینا نه موږ خلک یو غلط کله مطلب خو لیکن مینا د هر سره سره کیږي د خپل وطن سره د خپل بچو سره د خپل مور سره د پلور سره او بهر حال دي ته بیا موږ مینا ویر کې مجازي مینا اکثر خلکو مراد وي بهر حال چې ځوان وي ژړا وي ضروري خبره شاعر وي هغه مره خامہ خامینې نه بغیر نه کیږي دا شعر دانش سے ملګری سره مومنن څه شریکو ضیا بھائی مو هو ډېر نظمونه دی وزه اکثر غزل برخه مو پہلا وی چې ګم ده بهرحال یو سو غزل مو سره شته هغه تو سره شعر کا ارشاد ارشاد د عشق پلار می ډېر یون کړي دي د عشق پلار می ډېر یون کړي دي هر تور مهام می سبون کړي دي او نن چې زما پرتلو تت وندې شو نن چې زما پرتلو تت وندې شو چا ورته خامها لمسون کړي دي نن چې زما پرتلو تت وندې شو چا ورته خامها لمسون کړي دي بلتونا ګل د امید مرو جواب بلتونا ګل د امید مرو جواب بګای نو سر زرهون کړی دی او زم په جانان دوا د قتل کوم زم په جانان دوا د قتل کوم د می دا وګی نظر خون کړی دی او سمره چې غم پتن بیرون سوی يم دومره توانی اندرون کړی دی سمره چې غم پتن بیرون سوی يم دومره توانی اندرون کړی دی او دانش د تیخت نیم مې ریګا دانش د تیخت نیم مې ریګا ننګ می پوینه کې ګډون کړی دی او بل غزل د یاسر به د سیاد لدام ول رواتو د سیاد لدام ول رواتو کويخته دی لور بل رواتو او د حجاب اختمام زر کوا ګلمخ یا غنځړه می لا ګل رواتو د حجاب اختمام زر کوا گل مخیا گنی زړه می لا گوگل رو و تو هزار زړونه در تپل پپل خرشول چې قدم دې په درشل رو و تو او شعر د خط په مخ د جنان راغي او ګوره خط په مخ د جنان راغي او ګوره د ګلاب مینس کې سنبل رو و تو خط په مخ د جنان راغي او ګوره د ګلاب مینس کې سنبل رو و تو او د زړه تل ته میدانې ش زکه کوس کړو
چې هر غم د جنان خپل رواته او یو بل غزل دا برند باندې د لسینې نظر پدا سے چل رکاگی برند باندې لسینې نظر پدا سے چل رکاگی لکن مر وهل زمکا چې دهقان په حل رکاگی او ډیر اعلی او چې گذر په چمن کان د انتخاب د ګلو کړستا ور بلتا هر سبا گل نوی نوی گل رکاگی او دا احسان بای تو آیا آخر سنگ آئی روی بیا دا احسان بای تو آیا آخر سنگ آئی روی بیا ستا خطر لرا پیزوان استن پا پوز جل رکاگی او ستا خط دا احسان بای تو آیا آخر سنگ آئی روی بیا ستا خطر لرا پیزوان استن پا پوز جل رکاگی او لگ پا خیال دا قدمونا دا هر قدم لاندی دی زردی لگ پا خیال دا قدمونا هر قدم لاندی دی زردی گوری نا چه هر قدم در لا پجار بسمل رکاگی او نور پا همزخی شعر دا پکی نور پا هر سکی اولیم ہو بس دل دا میکور رنگ دی نور پا هر سکی اولیم ہو بس دل دا میکور رنگ دی چه زر شل جنان تا نیسم رکیب نیغ سل رکاگی او تا چه تل ور سر خان دی دا دا پای مجنون دی پوی کرا خیر ولستا کو سکی پا ماستر گی تل رکاگی او تا چه تل ور سر خان دی دا دا پای مجنون دی پوی کرا خیر ولستا کو سکی پا ماستر گی تل رکاگی و لکا سنگا چه دانش پا خپل غزل پا خپل از رخورم دا هر بیت مصره می داسی ولا از رد بل رکاگی دانش سب ملگرو تو پا بخیری که سب پیغام میر کرده ټولو ملګرو ته د مو طرف نه دا پیغام ده چې په مینه او محبت سره باید چې سړی اوسېږي نفرتونه او کینې د زړه نه وباسي او په ټوله پښتونخوا کې مینه او محبت خور کړي. ملګرو دا و دانش صاحب هغې سره مو تفصیلي مرکه دې ته وکړه هغې په ژوند هغې په فن باندې مخبرې وکړې شعرونه مو دینه تاسو نه په هغې باندې واورېدل امید لرم چې ملګرو به ډېر په غور سره اورېدلې وي په خیره کې زدرنه اجازت واړم ولوی الله مسپارم والسلام ډیره مننه.